سوريكا هبنما 65 نمبر آية وصلنا من كلام دفرات وسخدمات تلاواتك سوريكا هب كي موسى عليه السلام يشكر ده ذكر ده موسى عليه السلام علم يا خداي حكم سرات سنگز دا خداي وجوه توسط ولو اي موسى علم زدا کا يو کاز د سميلوشي ادو دريابو ملدل زوي کي وناخ کا بيداوي تو معجزات خدای وتا خير اگر کاس سوک سي بیا هغه شګر جوړیدل کوشش وک د خپل ځونه شګر جوړ کی موسی علیہ السلام سره خدمتګور او سره موسی علیہ السلام سره دسترخوان کې خوراک او سره خوراکي مشه او سره موسی علیہ السلام کلا مرګلی باندې غاګو کو په خوراک ټیم ده د سمال روخ مرګلی وته مون او خبره پویر و ایو ځای کې و بوي زه وته نږدې شوم و بو کې منغان خوړو همشه خو په خامشه دریاب ډول وي دروانه شو مشه زنده شو موسی علیہ السلام دې انداز یو کنه ویلې د نه ویلې اندر ځای ته خدای زره استولې کوم ځای کې و ځای ته خو حالت موسی علیہ السلام په لال تر ورسېدو نن درا کوي حضرت علیہ السلام نوسته فوجد عبد من عبادنا خدای دې دغه دوه کسانو اما آغا عبد آغا بنده بیامندو بندگانو نا اتیناه رحمت من اندنا ولمناه من لدن علم ساغت ما اخپل رحمتون برکتون ورکڑی دی واغت ما علم لدنی ورکڑی دی ای جملے ترجمہ دا سکی گی ما اخپل ترا پا علم ورکڑی دی کوئی دی علم نما دے سو خدای ڈریک ورکوی علم لدنی یعنی آغا علم سو خدای دارے پھر کبھی صلی اللہ واسطے محمد و آل محمد بن زمین میں مقبول کے یہ روایت لکھ لے دے ایو جو ہے کہ یہ مرغو سمندر نبی خلق دا کا ایوا کا ترا بے دخ پلم تتالا کر یہ مسو نہ پختنہ کو اے حضر یہ دخ مرغو دا کوم کور دی دینه څه مطلب خستای شي حضرت علیہ السلام ته د ایمو کوم علم تو ولې دوه خدای مو تر واسطه ولې د ایمو علم تو څه ولې دوه د ایمو علم دور ده دا مرغه د سمندر نه خلو را ډاکه کی وا کترا د سو ګرځوي هو مو تر د سیای ته خپل علم ته ډیر خوشاله اے حضرت خو ته علما دور کام ده یخ چوپ مقابله کې سی اگر علم سمندر دے دائی تو علم ایوی کتری برابار دے موسیٰ علیہ السلام حیران شو دائی تو علم دور دے سو خدای تو تر واسطہ والم سی سمندر با مقابلے کی برابار دے اگا علم اس روی غای چو علم دے حضر علیہ السلام کی اگا محمد و آل محمد علم دے اگا دے باب العلم علم دے آغا دا مولای کائنات علم دے دے روزائیو کی علماء سکل نکوم کی گی یا سبا کی نزدہ کی گی یا مشکل ہوتا پی کی گی اے یغا بیان دی دروازی تسی اے مولا دار تسی تو خپے کی مولانا علم ہوئی یو علم دے شہید سنی پنمی ایشیا و تاریخ کی ادیبی شہید سنی اخبل نمائے دے جمال الدین موترشیوی جمعے کے شہید اوال والا ذکر کرے وہ کہتو سے ذہن کی موجود ہے یہ علامہ ہلی بزرگوار زوائے دے محقق ہلی اے مغش اگر دے ودا کم علم دے جمال الدین دے ہلی بزرگوان شگردان و شگرد ہیلی بزرگوار بلواسطہ شگردانو شگرد دی علم پر بارے کے تاریخ کی دس لی کی آنو کالو عمر کی پلاروں نے قرآن زدہ کو و بے مدرسے ترہو وستو بے مدرسے استاز بانی دا پر بندی والا گوالا تو مونی دا زوائے دیر گران دے و تو نیاز پرم و چیتا ویل زارے سرا ایموزوینی سباک زدانا کی ایموزوائی او نوائی
دا عالم بیا خپل ای د مو کوم پلار وصیت کړي وو دا دوره مؤثر وو وستا ستا مو تا غصه سره خبره ونه ک مینی محبت سره انام للچ کې مونې سبق زده کول یعنی ټول نه هاتره کا داد ک بچی باندې سبق زده کوي انام ته ومنه کدا امتحان کې تو خن نمبر وو خو دای انام بده کوم دا انام بده کوم دا بهترین طریقہ ده کله پلار و پات شو غوړ تعلیم حاصلولې لپاره خپلې کاریې نه وځي نږدې کوم شهر دی میز نما دی یخ شهر کله میز ته سي هغه ځای کې کوم غټ عالم دی هغه عالم سره غواړي شاګردي وکړي محمد حسن عبدالعالی کرکی بزرګوار دا ډېر عالم دی علماو فرست کې علماو کوم خوري کړي دی کوم محنت کړی دی ډېر عظیمه نما دی انیسه شاګردی کې شو یدی عالم کوم کیو دی غابه چې تا مکیس ان شلو بیان کوم یعنی ای شهید سنی ای دویم شهید کوم استاد دی شاګردی کې واخستو خو یو خوب وال وته ای د خپل شاګرد ته ای ویش په خوب کسی کرکی بزرګوار یی نن را کوم ای موټول شاګردان نوس دی یو سکی د رسی ماش کو سرا دی نکو به چواله ده و بو سرا دی هر یو کاسو ته د وبلګي موترو د وبلګي موترو کا خو هغه سکی یعنی سمش کو سرا ده چوته د وبنه ور کوي رتلو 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 جمال الدین ته نقدې پزنګونو کې نشته او ته مشک نه وچی کا ګلوس نه مشک نه وچی کا کرکی بزرګوري مو ته نندرا کولا ام مش نه وبچ کله سینې باندې اتلې دي لمنې باندې اتلې دي ټول مش کې تشو اوس کله هغه سکی رواني دوه مو نه پښتنه وکړه سکی چو کې د مو شګردانو نه د دغه شګر ته وبو ورګي ای نکو بل لري کو زه تو شختان زه تو ورس مولای کائنات علی ابن ابي طالب علیه السلام الله محمد و جمال الدین دی یعنی شهید ثانی تا مو ته یقین ده تب علم دې وټي بلندې ته ورسي ای تو مهنت ای تو کوشش ای مولا برگاه کی قبول ده یعنی کوم طالب علم کوم یو مومن غوړی س علم ته ورسیږي ای مولا زره ایس سره ورسیږي وال کوشش وکي دره مهنت وکي س مولا دینه چه قبول کی مولا برگاه کی س قبول شو با اذا نه س مولا ترا پا د علم جوام ته ملوش علمی میدان کی دو اغ مقام کی دے ستر کی غڑوا تقریبا 500 کول کی گدا عالم شہید شوی دے 500 کول مخ کی عالم او دا 500 کول کی گدی نور سور عالمون دی سور عالمون رسی دو ټولی دی شاگردان شمری کی دیو کتاب لکھ لے دے لمائے دمشقیہ لمائے نمیش کیا اوس کا مثلا علماء و جامع کی یو کاس پختنه کو تعلیم طالب علم چه دلویس دی کنه دلویس دی اوس مثلا یو علم پختنه کو تو چه دلویس دی پلانکای کی تو پلانکای کلو ما نه دلویس دی علماء و جامع کی دو علم نش مری یعنی کلو ما نه دلویس دی دا کاس علم نش مری دی یعنی سور علمون دی سغا اجتهاد رسیگی اندر با باندی بتریگی لما با الویلی ایدیزوی یو بل کتاب لکلے معلم معلم ہوئی لی اگر نورست ہو بیا اشتہا ترسی گی علمیات بٹو منازل تبرسی گی صلوات وسط محمد و علی محمد و علی محمد شہید سنی شگردان سب کل مدرسی تطلائے ایو زوی پاندی تیرے دائے ایو شگردان ودر ور دا زوی دا کسوی شګردان غیلا کا سیدی ای بو ته ویلا دغه ځای کې به ایو کاس به ګناوی نه تلیږي به ګناوی نه بتلیږي دا څو څو وره دا خبره شګردان و دره ولا ځای ته خیال یو ورځ یو شګر دې مو د وټ ورکو وای رتا ته ای مو وی نه تلیږي کده بل تلیږي بل یو شګر هو خیا چې کوم شګر دې نه بتلیږي به ګناو تعالی مو دی زه دې قسم ساغاب خپل وینو کې بے گناہ وینو کې لیټ پلیټ پوري شګردان دې ډری غوډ سپووال ته وایا
ايو کاس شهيديگي اغه نمار تا وخيا او ته خو دري وي ما اغه زيا زويا و تا وخيا يعني مې سم وندا زويا و تا معلوم ده دغه زويا کې به مو بي ګناوي نه تليږي دا بیا یو شګر دی ای یو شپې مو خوب لیدو خوب کې سيد شهدا مولا حسين عليه السلام نوس ده و داسې حالات کې ناست دی چې مولا زخمی دی کربلا زخمو کې دی څنګ ته ورسره بابا علي سار باندې زخم ویني ګیرې باندې زخم ویني وایي هاکل یارې کې سوره شهیدان دي هغه ورسره ناست دي په مولا حسین بیا ځان سره څنګ ته شهید اول کې نولی دی شمس الدین تیر شوي جمعې خطبې کې ما کوم ذکر کړی و شمس الدین هغه شهید یعنی علماو کې کوم اول شهید باندې مشهور دی شهید اول کې نولی دی و شهید اول سره څنګ ته یوه کرسۍ خولی دی دا خوب کې ما مولا حسین پښتنه وکړه مولا شهدا و خا جامه در یو ځای ته راغونډه کړي دی ټول شهدا دي په دې یوه کرسۍ چې خولی دی ما ته ای نږدې ده دا کرسۍ به ته مزیان دی تا کرسۍ دی مولا ځای راته وښیا شاګردانو ته ای مولا حسین ماته دا ځای ښیی دی دغه ځای کې به زه شهید یم شام سرزمین کې دا عالم یا حقو پیغام ځای ځای ته رسوي شاګردانو ته رسوي و دي کیا دا مهاراتو فقه جعفري سراسره د مسلمانو کومې څلورې فقه دي څلورو فقه علم به د خلکو ته ورکولو شاګردانو ته هر یوې فقه باندې عبور حاصل و یوه ورځې یوه مسئله بیان کا ی دوو کسانو خپل منځو کې تنازعه وه دوی ته فیصله وکړه یوه کس ځان دپاره ضرار وګڼلو څه پس فیصله خو یې مو په خلاف وکړه هغه غصې کې پاڅېدو ایشام قضي ته لاړو ایشام قضي ته ای تاسې دلته قرار ناست وی یو کس داسې دی چې هغه د فقه جعفریه درس خلکو ته ویښیي خلکو ته د عالي ولایات ښیي قضی بادشاہ ته خاتوه لیکلو بادشاہ رستم پاشا نومېدو هغه ته یی وخت څه ضیا نه شي و الا شام کې باش یا سار پورته کي د عالم سور نظر کې دی شي شهید کا دي تا پاته ولګېده چې بادشاہ و دا قضی مو پرېږدي نه شهر پرېږدولو حج ته روان شو رستم پاشا پوځیان کله راغه لښکر کله راغه ګرفتاری والا خونه او مدرسې والې دا نشته چېرته لاړ دی حاج ته لاړ دی و لښکر ورسې روان شو حاج لیارې ته حاج کې بیا موندو و دا ورته ای تاسې څه مرضي وي هغه یو عهد دی مولا حسین سره کړی دی هغه خو به کېږي خو مو دوره پرېږده وایي دا حاج مو سره نیمګړی پاتې نه شي یما زندګۍ کې ټول نه غټه ارمانځ دا دی چې زه حاج وکړم حاج پر راکړم حاج وکو روان کړی دی ولیارې کې یو ملعون سره ملاو شو شام ته نږدې منازلو کې هغه ملعون ورته ای کاندي حالات کې خدا عالم تاسې بادشاہ ته ویر ولې دغه عالم کې د خبرو کې داسې جادو ورکې دی بادشاہ به تاسې په خلاف شي قاتل خو پرېږه ده او بیا څه وکړو هغه ملعون و شیطان داسې مشوره ورکوي اوشه بادشاہ ته به خبرو ته نه پرېږدو اندلته یې قاتل نه لیارې کې قاتل اندې خبرې باندې عمل وکړو هغه کوم ځای شاګردانو ته خیالی و کله هغه ځای ته راورسول اندې ځای کې د عالم شهید کړو نعمت الله جزایری بزرګوار یایي دغو ظلمانو خو سار شام ته یوړو رستم پاشا ته څو زمیندار و مرستګه د غروب کېږي و حیران دی چې مرستګه اخپلم غروب شوه رڼا ختم شوه دغه ځای کې څنګه رڼا دی اند رڼا سې روان شو نږدې راغه نندره کوي چور چپېر تیاره لګېدلی دی وایي نور یوه شغله اسمانه رکوزه دی یوه سار باندې یوې تنې باندې
خپل مانځو کې ای د کاس خو نه پیژندو سهار شوک دی خپل وینو کې رنگین دی خو یقینا ای خدای عظیم بنده دی د اسمان نور ایدی تنې باندې جلوه کړی دی تنا یې دفان کا زمیندارو بیا پیغام هر طرف ته واستولو چې دلته مو یوه تنا دفان کا ومن درا کولا کوم کوم ځای کې دی وینو کترې تالی دی هند سینه دی تالی الله نما ونه جوړ شوی دی ای وینې هارې وی کترې نا الله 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 تکې جوړ شوی ادر شهید سار کلا ظلمونو شان ته یولو رستم پاشا دربار ته ای رستم پاشا دربار کې وزیر وو مؤمن وو خپل ایمان پټ ساتلی وو دا مومن سید عبدالرحیم عباسی نمیږي کله یې دغه مظلوم شهید سار ولیدو ځان سره یې کومې طریقې سره زه دښمنو ته سزا ویرکم فورن یې استعفا ولیکله بس شو ته یې دینه ورځ سزا دلته ډپټي نه کوم ویلې نه کوې څه وجه دی دغه عالم زړه باد شو دی نه ای تو حکم د شوک نه مانی تو ویلی وسه گرفتار راوالو دی لیاری کی شهید کړي دی کدا عالم خو دوی دالتا زندار وسه وی دینه بډیر پښتنې کړي وی دینه به نور څه معلومات حاصل کړي و سخت سزا مو ویر کړي وا یعنی بس شوی مطمئن کو په استپا ما ویر کو تاسو وړي مغه شی بکیږي دا سید عبدالرحیم مودی اچری ته غوړی زه د پوسټ باندې وزارت باندې ډیپټي وکم نیمه ارزاد ایمه درخواست داده دا کسان مو تارو زه سزا ویم د کومو کسانو د عالم شهید کړی دی قاتل کړی دی کسان موته حواله سید عبدالرحیم یعنی پټی جامې کې شیاو څنګه خدمات کی سوچ مده خبرې ده شیا کا پټی جامې کې دیا هغه بل شیا ته پیدا رسوي بل مومن ته پیدا رسوي که په سرګان دی دغه په سرګان ته پیدا رسوي په کور نه داسې یو شیا بل شیا سار ویلې ته نو کله دې ته حواله ټول قاتلانې راوستې وو ځای ته زنده یې اور ویر کو واغه نو رسا شکر سجدا کوي ربا کوم خدمات تو مو تا والا کړو هغه خدمات مو سات کور سو او شهید سانی ایوین یو اثر دال کله د نعمت الله جزائری بزرگ و انا سور ز بعد استنبول باندې دور سخت بران و شو زندګی کې دا شه بران استنبول باندې نه ده شوی هغه نه کوم نهر له شم شهر باندې یعنی کوم علاقې کې دا مجرمون وسیدل ټول شهر یو ان ګره ته پون راغو ټول شهر باندې ته پون وختو خلک غار کنه هغه کسان چې شهید سنی شهادت باندې خوشحال و رضی هغه ټول خدای غار ډیر زوی کنه سکیږي چې خدای ظلمانو ته 200 زوانی ورکړي دنیا کې اسا زاویر کوي اخرات کې اسا زاویر کوي لکه مولا حسین قتلانو ته خدای مختار زره سره دنیا کې اسا زاویر کا اخرات جهنم خو خپل زوی دی